بسم الله الرحمن الرحیم طالبانو خپل پاتې کابینه هم اعلان کړه. طالبانو وکولای شول چې خپل کابینه بشپړه کړي. څو ورځې وړاندې هم طالبانو خپل یو څه کابینه اعلان کړې وه، خو د ځینو هیوادونو د سخت غبرګون سره مخ شوې وه. د هغوی په وینا چې دغه کابینه ټول شموله نه ده. اوس پوښتنې دا دي چې آیا طالبان په دې توانېدلي دي چې یو ټول شموله کابینه رامنځته کړي؟ اوس به د نړیوالو غبرګون څه وي؟ سلام، زه بلال مشلم او تاسو د شمشاد تلویزیون څخه د مهرا خپرونه ګورئ. په خپرونه کې نن په همدې موضوع بحث کوو. په خبرونه کې را سره د سکایپ لارې د بهر میشتو افغانانو د پیوستون شورا افتخاري رئیس ډاکټر صاحب نور احمد خالدی په خبرونه کې میلمه دی. سلام علیکم ډاکټر صاحب، خبرونه ته ښه راغلاست. سلامونه محترم بلان. ډاکټر صاحب، تیر ورځ طالبانو خپله کابینه اعلان کړه، ستاسو په نظر چې دا کابینه به څومره ټول شموله وي؟ زه د دې ټول شمولې اصطلاح سره ډېر جوړ نه یم. دا یو بې معنا اصطلاح ده. په نړۍ کې ډېر په نورو هیوادونو کې په هیڅ دیموکراتیک حکومت کې موضوع د ټول شمول مطرح نه ده. موضوع دا په افغانستان کې دا اصطلاح خلکو باندې ټپل شوی و. د ټول شمول تر عنوان لاندې د کرزي په حکومت، د غني په دواړو حکومتونو کې په زور سره د یو تعداد چې خلک ورته لندغران وایي، دغو خلکو ور باندې تپل شوی و. نړیوال ولې په ټول شموله حکومت باندې ډېر ټینګار کوي؟ هغوی وایي چې دوی باید، طالبان باید ټول شموله حکومت رامنځته کړي. موضوع دا ساده خبره ده هغوی ته چې وایي چې ټول شموله، د هغوی منظور دا دی چې په افغانستان کې موږ څلور لوی قومونه لرو. د ټولو نه لوی قوم پښتون قوم دی، بیا تاجک قوم دی، بیا د هغې نه د هزارګانو او ترک تبارانو قومونه دي، او بیا واړه قومونه دي لکه د بلوڅانو او نورستانیانو او نورو. د نړیواله ټولنه چې ګوري دغه حکومت، د طالبان حکومت ته، دلته ټول پښتانه دي، اکثریت قاطع پښتانه دي. نو دوی ته دا فکر راځي چې دا به د پښتنو د حکومت قیادت وي تر نورو قومونو باندې، ځکه چې پورته د دیرشو څلوېښتو کلونو راهیسې همیش دا نور دا تاجکانو هزارګانو دا تبلیغات کوو چې په دې مملکت کې، په افغانستان کې، دا د پښتنو ساری حکومتونه وو، او دلته بل چا ته د کار او سیاست ځای نه و. دا انتقادونه د شاهي په حکومت، په جمهوري، د داود خان په حکومت، په کمونستانو د حکومت او د نورو په حکومتونو باندې کاوه. مګر څومره دا سمه خبره ده، دا بله موضوع ده. ډاکټر صاحب، طالبانو خپله کابینه بشپړه کړه، د هغوی په وینا اوس یوه ټول شموله کابینه رامنځته شوې ده. اوس به ستاسو په نظر نړیوال دوی ته مثبت ځواب ووایي او که نه؟ نه، ټول شموله کابینه نه ده، ځکه چې دا کابینه د خلکو د غوښتنو او د هغوی د هوسایتوب امکانات برابرول نشي کولی، ځکه چې په دې کابینه کې ډېر کسان مسلکي کسان نه دي. طالبانو اوس قدرت نیولی، د دوی په لاس کې ده.
موضوع دا ده موضوع اصلي وظیفه د طالبانو دا و چې حکومت معرفي کی چې په مسلکی وزارتونو کې لکه چې د کانو او صنایعو د تجارت د مالی د پلان د بانکونو د کرهنې او مالدارۍ د روغتیا وزارت د دفاع او ادامې وزارت د معارف د لوړ تحصیلاتو د هوانه د ملکي هوانوردی او آب و برق وزارت په دې وزارتو کې باید دوی مسلکی کسان ګمارل ځکه چې دا کسان که دوی غواړي افغانستان مختلف شي که دوی غواړي چې دغه وزارتونه د خلکو په خدمت کې وي باید دغه وزارتونه مسلکي کسانو ته ورکول شوی وای زه خوشحاله شوم چې په دې وزارت کې د عامې روغتیا وزارت یو مسلکي یو ډاکټر ته ورکول شي ستاسو په وینا په دغه کابینه کې ډېر زیاتره وزیران چې دوی ټاکلي دا مسلکي نه دي یو مسلکی نه دی یوازې یو د روغتیا وزیر مسلکی دی زه د دفاع وزارت د داخلي وزارت د دا خارجه وزارت په دوی باندې سره کار نه لرم زه هغه وزارتونه چې د خلکو په خدمت کې دي او خلکو ته خدمتونه وړاندې کوي او د افغانستان د پرمختیا وظایف لري لکه دغه وزارتو ته ما پام لرم نه ده دا وزارتونه باید یعنی طالبان که دوی وایي چې موږ د خلکو نمایندګي کوو او دوی خو باید په خپلو صفوفو کې ډاکتران ولري انجینران ولري مسلکي خلک ولري چېرته شو دا مسلکي خلک دوی خو غیر د ملایانو نه دوی سره خو هېڅوک بل چا نه وو که دوی ادعا کوي چې دوی د خلکو د منځه راغلي دي او ټول افغانستان د دوی حمایت کول خدا دوی به سره به ډاکتران هم و انجینران هم و اقتصادان اقتصاد خلک هم و د بانکونو متخصصان هم و دوی څه شول خو دوی خو راولي د کسان ما ته مهم نه دي چې دا د پنجشیری راولي که د نیمروز د فرانه راولي د خویانو د مشقینه راولي که د پکتیانه مګر دوی مسلکي خلک باید راولي ډاکټر صاحب روسیې تېره ورځ ویلي دي چې دوی طالبان ښودلی دي چې دوی باید خپلې ژمنې عملي کړي آیا د دوی د دغسې یادښتونه چې طالبانو ته یې ورکوي دا هم د کابینې سره کوم تړاو لري که نه بله تړاو لري څنګه ټول خلک د دوی ته په سترګو دي چې یو ښه حکومت جوړ کړي ښه حکومت په دې دا خو نه دي ټول ملایان وي خو حکومت دا چې یو مسؤول حکومت وي د خلکو په مقابل کې یعنی په طالبانو په عمل کې وښایي چې موږ یوازې د پښتنو نمایندګان نه یو موږ د ټول افغانستان د تاجکانو نمایندګان هم یو د ازبکانو نمایندګان هم د هزارهګانو نمایندګان هم یو دوی خو باید وښایي تر اوسه پورې دا خو نه دی دوی دا ثابت کړی نه دی دا خو دنیا په دې نه قانع کېږي چې ته یو نفر راوړې چې دا د لوی جستیس دی دا د تاجکانو نماینده دی او دا بل معاون د صدراعظم دی دا ازبکانو نماینده دی په دې خو نه کېږي دا مملکت خو یا 15 میلیونه نفوس لري دا خو د طالبان ته په کار دی چې دوی د شوز وزارت لغوه کړ ټول دنیا دوی ته متوجه دي چې طالبانو شوزو سره څه کار کوي او اول د دوی کار دا دی چې دا د وزارت د شوزو وزارت لغوه کول دا خوست خلکو ته دا دنیا ته دا خیلی چې نه دوی هم هغه طالبان دي چې شل کاله مخکې په حکومت کې وو که چېرته طالبان بیرته د ښځو وزارت په نوم داسې کوم څه رامنځته نه کړي یا ښځو ته کوم وزارت ور نه کړي آیا فکر نه کوئ چې دا به نړیوالو ته داسې یو ډېر طالبانو ته بلکې د نړیوالو لخوا نه ډېر یو غټ خنډ وي تر هغو دوی په رسمیت وپېژني خو دوی په خپل ځان باندې سختوي طالبانو دا
ما په شخصي عقیده دا مهم نه دی چې یو وزارت مخصوص د ښځو لپاره وي. زما په عقیده دا دی که دوی په افغانستان کې مونږ ډېر مسلکي تحصیل یافته لوړو تعلیماتو او د پوهې ښځینه لرو چې په ټول نړۍ پوهنتونونو کې درس ویلي دي، په افغانستان کې درسونه ویلي دي. دوی کولای شي چې دې مسلکي وزارتونو کې کار وکړي، دوی کولای شي چې د دوی استفاده وکړي. طالبان بیا وایي د تېر دولت د ښځو وزارت چې و هغه سې په نوم باندې وزارت و، هغه ښځې چې په د ښارونو څخه لرې دي، په لرو کلو کې دي یا هم په لرو ولایتونو کې دي، په واقعیت کې هغو لپاره هېڅ څه نه دي شوي. دغه د طالبانو دغه ډول یادښتونه ورکول او یا هم دغه ډول وینا څومره پر ځای دي؟ دا ممکن چې سم وایي چې دا وزارت ډېر کارونه نه دي کړي، مګر خو دوی خو چې اوس طالبان چې راغلي چې خدمت وکړي، باید داسې یو د ښځو وزارت یې معرفي کړی وو چې د خلکو په خدمت کې وي، چې دا خدمتونه چې په کلو او بانډو کې دو حکومت نه شو کولای چې مخ ته بیایي، دوی مخ ته بیایي بولي. ځکه چې د پخوا خو په دا ټولو کلو او بانډو کې افغانستان کې 40,000 کلي دي، په دغو کلیو کې خو طالبان په ټوپک سره ناست و، کوم خدمتونه حکومت کولای شي چې په کلیو باندو ته ولي. اوس چې دوی سره دي، اوس امنیت د طالبان لخوا قائم شوی دی، خو که دوی یو ښځو وزارت ولري، خو دوی خو اوس کولای شي هغه کمبود، هغه نیمګړتیاوې چې پخواني حکومتونه درلود، هغه سم کړي، هغه پس کړي. بله موضوع ده، دوی دا د بشر د حقوقو کمیسیون ولې لغوه کړل؟ دا یعنی طالبان او په خپل ځان باندې دا شرایط سختوي هر ورځ چې تیریږي. حکومت د بشر د حقوقو کمیسیون وظیفه څه وه؟ هغه خو یو تفتیش اداره وه، خو دغه تفتیش اداره خو دوی باید ساتلې وه چې دا د خلکو د حقوقو د ساتنې نظارت وکړي. ډاکټر صاحب، په دغه نوې کابینه کې چې دوی رامنځته کړې ده، تېره ورځ هم ځینې وزارتونو ته سرپرستان او ځینې معینان وټاکل، نو تاسو په نظر په دغه کابینه کې چې د طالبانو خوا رامنځته شوې په ټوله کې څه یو څو ورځې مخکې او یا هم څه تېره ورځ اعلان شول، په دوی کې څومره ځوانانو ته او څومره نورو قومونو ته ځای ورکړل شوی؟ موږ یې نه پېژنو. تاسو ته یې پېژنې؟ محترم بلال صاحب، د دوی بیوګرافي نشر شوې نه ده چې دوی څوک دي. د کابینې اعلام سره سم با ذبیح الله مجاهد د هر یو وزیر خلاص صحنه په یوه صفحه باید نشر کړی و، کنه چاپ کړی و، چې دا څوک دی دا سړی. هغه څه نشر شوي دي، تېره ورځ ویل شوي دي چې ځینې وزیران انتخاب شوي دي یا هم ټاکل شوي دي چې هغه د افغانستان د نورو ولایتونو او د نورو قومونو څخه ول. خو دغه خو خود نشه باید نشه شي که نه؟ زه خو نه پوهېږم. د افغانستان خلک خو دوی نه پېژني. دا د دوی خلاص سوانه باید نشه شي، دوی څوک دي، چېرته زېږېدلی، چېرته یې درس ویلی، چېرته یې تحصیلات عالي کړي، کوم کارونه یې پخوا کړي، تجربه یې څه ده. دغه خو د هر وزیر په باره کې دغه معلومات چې نشر شي، په کوم ژبو خبرې کوي، کوم ژبې پوهېږي، خو دغه خو باید نه د کوم قوم دی، دغه خو باید نشر شي چې خلک وګوري چې آیا دا حکومت یو عادل نه حکومت دی، یو ټول شموله حکومت دی، او یا خوش یو د څو ملایان حکومت دی. ډاکټر صاحب، خارجیان وایي یا هم بهرني هیوادونه وایي چې طالبان باید د ښځو په برخه کې ژمن اوسي، هغه خبرې چې کړي دي هغو ته باید متحد اوسي، هغو خبرو ته باید ژمن اوسي. خو تېره ورځ داسې ولیدل شول چې ښځو ته په کابینه کې هېڅ ځای نه دی ورکړل شوی، هغوی وایي چې دوی ته به په نورو برخو کې د دندو زمینه برابره کړي. تاسو څه فکر کوئ چې نړیوال به دغه ځکه شرطونو کې هم دغه یو غټ شرط و، نړیوال به څومره دا یا طالبان به څومره د غټ خنډ سره مخامخ شي، ځکه نړیوال په دغو شرطونو باندې ډېر اتکا کوي او په دو باندې ډېر ولاړ دي؟ ګوره محترم، ګوره دلته ښځې په لاست شلو کالو کې
بیرته شلو کلو کې دغه حقوق نه دو دغه وظایف درلود، مګر طالبان اوس دغه ټولې د منځه وړي دي. وظیفه دغه وه او د هدف دا و چې طالبان د خلکو حقوق د لاس ونه نیسي، بندې نه کړي، پرېږدي خلک چې دا حقوق یې درلوده په شلو کالو کې کارونه یې درلود بېرته خپل کارو ته لاړ شي. اوس په هېڅ وزارت کې وبخه په هېڅ وزارت کې ښځې ته اجازه نه دي ورکړي چې بېرته لاړ شي په خپلو کارونو کې. د هلکانو مکتبونه خلاص شو، مګر د جنکو انجلیو مکتبونه بند پاتې دي. په پوهنتونو کې یوه ښځینه محصله نشته، خو دا خو ټول دنیا ګوري، دا خو ټول دنیا ویني، دا خو ګلانده نه دي، دا خو خلک ویني. دا خو معنا دا ورکوي چې دا یو میاشت کېږي، یو نیم میاشت کېږي طالبان راغلي دي، دوی د خلکو حقوق بند کړل، دوی ته یې نه دي حق ورکړي، هېڅ حق یې نه دی ورکړي، بلکې ټول حقونه یې بند کړي دي. ډاکټر صاحب بیرته راګرځو، بیرته راګرځو. قدرمن لیدونکو، د خبرونو په دې برخه کې یو لنډه دمه لرو، بیرته راګرځو. بیا هم ښه راغلاست درنو لیدونکو. ډاکټر صاحب، تاسو د ښځو یادونه وکړله چې طالبانو لا تر اوسه د ښځو په برخه کې هغه تعلیمي مرکزونه چې ښځې باید هغو ته ولاړې سي، نجونې باید هغلته ولاړې سي تعلیم وکړي، هغه بند دي. د دغه برخه که چېرته دا همدغسې روان اوسي، یا هم همدغه برخه همدغسې بندې اوسي او دوی ته اجازه ورنه کړي، نو نړیوال به ایدو په مقابل کې څه وکړي؟ دوی به په رسمیت ونه پیژني. د افغانستان پانګې په نړۍ کې به همداسې بندې پاتې شي، هیڅ حکومت به دوی سره خبرې نه کوي. چېرته شو دا د اوازې وي چې د دوی حکومت د حلف وفاداري په مراسمو کې دوی بعضې کوم ممالک دعوت کړي چې راشي دلته اشتراک وکړي؟ څه شو دا حکومتونه څنګه رانغلل؟ ځکه چې دوی نه راځي چې د یو حکومت سره چې تر اوسه پورې قانوني حیثیت نه لري، هېڅ مندیت نه لري، په زور یې مملکت نیولې، د تفنګ په زور یې مملکت نیولې، د خلکو له خوا نه هېڅ مشروعیت دوی ته نه دی ورکول شوی، لویه جرګه یې نه ده غوښتلې چې د خلکو نه مشوره وغواړي، یو اساسی قانون نه لري، په دې اساسي قانون په باره کې هیڅ پیشنهاد هم نه لري چې خلک پوشي دوی څنګه نظام غواړي، د دوی نظام به څنګه اداره شي. خلک هیڅ نه پوهېږي. یو ګروپ خلک راغلي، قوت مملکت نیولې په زور، په جنګ، او خپل موږ نه پوهېږو چې دا وزیران چا د څوک په امضا باندې راځي دلته مقرریږي. موږ خپل امیر نه پېژنو، د موږ امیر چېرته دی موږ یې نه پېژنو. تر اوسه خلکو ته ځان معرفي کړی نه دی، خلکو ته یې خطاب نه دی کړی، خلکو یې نه دی لیدلی. آیا ژوندی دی که نه دی؟ دا څوک دی؟ دا وزیران د چا په امضا راځي؟ آیا د پاکستان د حکومت په امضا راځي؟ د آیسای د رئیس په امضا راځي؟ د چا په امضا راځي؟ تاسو څه فکر کوئ چې په دغه کابینه کې اوس هم بهرنیانو لاسوهنه کړې تر هغو دلته انتخاب شوي دي؟ خو دو یو ساده موضوع ده. طالبانو په مخکنی حکومت باندې انتقاد کوو چې دا د امریکایانو د لاس لخوانه تعین شوي دي. او اوس د آیسای رئیس راځي په کابل کې د حکومت د تعین په وخت کې، او هلته خپل نفوذ باندې استفاده کوي او حکومت جوړېږي. خو د دوی فکر شو، آیا د امریکې غلامي خواهد که د پاکستان غلامي خواهد؟ خو خلک خو رانده نیدی که نه. اوس د پاکستان صدر اعظم عمران خان وایي چې زه طالبانو سره خبرې کوم چې دوی تاجیکانو ته و ازبکانو ته و هزارگانو ته په خپل حکومت کې ځای ورکړي. اوس خو دا خبرې امریکا هم اشرف غني ته کول.
او عبد الله اشرف غنی منلو. ډاکټر صاحب، وروستۍ پوښتنه ده، که چیرې د طالبانو کابینه د نړیوالو په شرطونو برابره نه وي، نو طالبان به په دغه کابینه کې بیرته تغییرات راولي؟ باید کامل ما په نظر ما مشوره طالبان ته داده چې دوی فورا لویه جرګه وغواړي د ټولو ولایاتونه د ټولو ولسوالیو د نمایندګانو خلک وغواړي کابل ته لویه جرګه، او په هغه په لویه جرګه کې دوی یو اساسي قانون مسوده جوړه کړي چې دوی څنګه نظام غواړي، څنګه دا نظام اداره کېږي، څوک یې به د نظام رئیس جمهور وي او که امیر وي، دا ټول باید په هغه کې معلوم شي. حکومت به څنګه جوړ شي، خلکو حقوق به څه وي، د خلکو مسؤلیتونه څه دي، د حکومت وظایف څه دي، دا ټول باید هلته واضح شي. ډېره زیاته د دې اساسي قانون په اساس باندې خپل حکومت جوړ کړي، چې بیا کولای شو چې ووایي چې دا حکومت مشروعیت لري، د خلکو له خوا نه دوی ته وظیفه سپارل شوې چې یو حکومت جوړ کړي. ډېره زیاته مننه ډاکټر صاحب، ډېره زیاته مننه چې خبرونه کې مو سره ګډون وکړ. مهرباني. قدرمن لیدونکو، دا و د نن ورځې خبرونه، تر بیا مو الله مل ښې چای. له لیدلو مو مننه.